بسم الله الرحمن الرحيم اياك نعبد واياك نستعين نن زمون دلته کې باقاعده تور مونږ د پی ټی آی د سیډ نه چینه خپل اپلای وکړه د ای سی سی اپس په دفتر کې او دا د خپل لغنه نه بلکې زمونږ د پی ټی آی د مشرانو د هدایتو چې تاسو شپږته کسان چې دین او غي خاص خاص ټارګټ کړی چې دا به تاسو خامخه مطلب کې داخلي وکي مختلف کسان دي پر اسکدا سی او ته مسله راشي چې بری چې بری نو دا غي باندې زمونږ د نور څه تحفظات نشته وکړو چاته مطلب کې زمونږ د پی ټی آی د طرف نه ټیکټ میلاو شو نو زمونږ د ټولو به ان شاء الله پاغه به زمونږ کاندیدېټي او هغه د پاره به زمونږ او نوټار څه چې دي هغه به مونږ فل سپورټ کوو پاغه باندې او ان شاء الله عمران خان سره به دا ټول قوم چې دین دا وسره ولاړ دي او کو پر اسکه دا قوم په دغه باندې دغه راځي نو ان شاء الله قوم چې دین هغه خاص د عمران خان سره ولاړ دي او کو ډېر هکانډي استعمال شي مطلب کې نن دا د بیٹ نه ختلې کړه اره ونه خي خو چې نوم په د عمران خان یو د پی ټی آی ان شاء الله جیت پیدا کوي او ډېر شکریہ تاسو د میډیا ټیم والا ما د صوبایي د حلقې د لپاره ټیکې د لپاره داخله وکړه ټیکې بار د لپاره او د پی ټی آی د مشرانو د هدایت مطابق او